د سرزمین خان او کامران خان او د هغوی هم خیال مرګرو په پاکستان تحریک انصاف کې د شمولیت نه ورستو په سواړی ګراوند د وزیر اعلی محمود خان د جلسې نه ورستو په چناړ هاوس کې د پاکستان تحریک انصاف د ترقۍ د پاره هلې ځلې شروع دي او په دې سلسله کې په چناړ هاوس کې د ضلع د نورو برخو نه د سرزمین خان مرګري او همخیال خلکو جوغ در جوغ راتلل شروع دي او په پاکستان تحریک انصاف کې شرکت او شمولیت کوي د خودو خیلو چنگلی امازه او نور برخو نه راغلی رهنماګانو د سرزمین خان کامران خان سره د یکجهتۍ او پاکستان تحریک انصاف کې شمولیت په موقع خبریالو سره خبرې وکړې او د سرزمین خان په مشرۍ د اعتماد اظهار وکړو. بل اړخ ته سرزمین خان وویلی دي چې په پوره ضلع کې زمنګ د پلار نیکه د خپلې تپې خلک موجود دی. زمنګ 95% خلک مسلم لیګیانو په پاکستان تحریک انصاف کې د شمولیت اعلان کړی دی او کم چې پاتې دي هغه اوس چنار هاوس ته حاضری کوي او د یکجهتۍ اظهار کوي او په پاکستان تحریک انصاف کې شمولیت کوي. حالات تاسو ولیدو چې دا په خیال کې نه راتله. الله تعالی فیصله کوي زما ټول ضلع که څوک دا خبره کوي چې سپکې پاتې دي او دی دوه درې څلور کسان معلوم دي د هغې کردار هم معلوم دی د هغې پولنګ سټیشن او د هغې کامیابۍ هم معلومې دي د هغې کلی هم معلوم دي اب ان شاء الله په ګوته کیږي او 95% که څوک یې نه مني نو تاسو یې ومنئ د خپل د دې بنیز دوره وکړئ د چغرزو نه راوالی د کړاکړه پورې او د کړاکړ نه راوالی د خودو خیلو پورې دا دوره وکړئ چې په مسلم لیگ کې دننه څوک پاتې شو دا زما د پلار ادا زمونږه هغې قربانۍ وې هغه وینه وه هغه جایداد خرڅولو د خپلو موږ خپل ډډ نه دی ښکاره کړی چې یاره موږ له پارټۍ دا کار ونه کړو موږ خپل مال خپل جایداد خرڅ کړی دی او خپل ملګري د دې نه نه دي خبر کړي خو چې د دوی زمونږ سو وس راغلی دی هغه کارونه موږ زما د ضلع مسلم لیگ متفقه فیصله وکړه خدای وزیر او ناظر دی دا به رستو تاسو ته پته لګي دا اوس کول سل کسان پاتې شوي دي دوی هغه خپله فیصله دوی ماته کړې زمونږ هیڅ پروګرام نو دا خلک راغی او دلته فیصله وکړه چې یاره موږ په دې کې خوشحاله نه یو او موږ په دې کې ځو دا فیصله هغې وه دا الله تعالی د زمونږ د خیر وګرځي مونږ انتهایی د پرایم منسټر صاحب عمران خانو د وزیر اعلی صاحب د مراد سعید صاحب زمونږ د خپلو ممبرانو فضل حکیم صاحب او د پهارجان باچا او زمونږ د رور ریاض خان منسٹر صاحب او د ټولې پیټي انتهایی شکر گزار یو چې هغه موږ له جرګه راوست او د ټول بونیر موږ له دعوت راکو او زما ټول مسلم لیگانو هغه قبول کړو د هغې نه وروسته دا فیصله موږ وکړه او بیا وزیر اعلی صاحب چې دلته راغلی دی دغه اعلانات په تاسو اورېدلي هغه د دې ملک انډیویژن دی او پښتون دی چې کومه خبره پښتونو کې هغه د خپلې خبرې نه واپس کیږي نه هغه فیصله کړې ده ګرس کالجونه وکړو اپګریډیشن یې توتالی اسپتال ته ورکو او یو ډیره لویه خبره یو ازومیشانه خبره چې هغه د بونیر دپاره په عربونو روپۍ خرچ راځي هغه بونیر دپاره د یونیورسټۍ اعلان وکړو نو زه د خپل طرفه او د دې خپلو ټولو پی ټی آی د طرفه د بونیر ضلع د ټولو مشرانو طرفه زه انتهایی شکر گزار یم چې هغه د بونیر شبله اوچته کړه او انشاءالله انشاءالله زمونږ تمه ده چې پرایم منسټر صاحب هم راځي او انشاءالله تعالی موږ له به په دې ځای کې که موږ څه کمی دی نو هغه انشاءالله تعالی ته به د ګیسو میلان کوي زمونږ دا د چنګلۍ نه راغلي دي دا د کلن راغلی دي د خودو خیلو دي که څوک وایي چې په خودو خیلو کې کسان پاتې دي چې کم پاتې هغه به معلوم شي او چې کم راشي هغه به معلوم شي تاسو د دې بونیر نمائندگان یې د دې بونیر کریم یې دا بونیر کلی په کلی تاسو ته پته ده
که سوک وی چی یره دنده پکې څه پاتې شته نو چې کوم پاتې دی هغه تاسو ته معلوم دی چې هغه څوک دی. دا د عوامو د خدمت د جذباتو او د خدمتو جذبې دی کشته او مونږ د دې نه ښه مطمئن یو او انشاءالله که خیری دا کوم پاتې خلک چې دی نو دی بم راځي ځکه چې د دې د جذبو په وجه باندې د دې ملک او د دې بنیر د خودو خیلو یو غټ اقدام پورته شو او په دې باندې مونږ د دې نه ډېر مطمئن یو. اول پې مطمئن یو اوس ته ښه مطمئن یو انشاءالله که خیری دا بنیر دا سچ انشاءالله الله پاک په دې دا پکې کامیابی ورکوي او لکه مونږ 100% د دې نه مطمئن یو.